السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدرمن و عزت مند و مسلمانان ورونو، سلسلہ چکما جاری دا چ لگ عمل او ډیر اجر پر رب العالمین ورکی، پاغ سلسلہ کی دا اللہ پا توفیق سرا ننزتا استے و دعا خیمہ چې دا به د مصیبتونو کې ستاسو په کار راځي. یقینا هر سړی ډېرو مصیبتونو سره مخامخ دی، چا سره غربت، په چا باندې سختی دی، په چا بیماری دی، په چا نور مشکلات دی. سنن ابو داود کی حدیث دی، اسماء بنت عمیس رضی اللہ عنہا دا وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما تو وی چې زتا ته داسې کلمات خیمه چې کله پتا مصیبت راشي دا به وی الله سبحانه و تعالی بستا دا مصیبت آسانی او دی مصیبت نه بده الله خلاصې دی. حدیث مطلب دا دی او هغه دعا دا ده چې الله الله ربی لا اشرک به شیئا. سنن ابو داود کی دا حدیث دی او دا بهترین دعا دا او ډیر آسانم ده. الله الله ربی لا اشرک به شیئا، مصیبت پتا راغې، بیماری راغلا، په کور کې مسلې راغلي او نه آسانیږي نه ختمیږي، ته دا دعا ووایه د مصیبت په وخت کې. دا د الله د رسول صلی الله علیه وسلم وینا ده، ته بیا ګوره چې ستا دا مصیبت ختمیږي او کنه. خو د زړه یقین پکار دی چې د زړه نه به دا دعا وي ان شاء الله ستا مصیبت به رب العالمین آسانی. نو ټولو ملګرو ته زما دا خواست دی، دا دعا دې یادم کی، دا دعا دې هم وای هم ان شاء الله ستاسو د کورونو مشکلات پریشانی دا به ختمیږي. الله سبحانه و تعالی دې مونږ ټولو لا په دین اسلام د عمل کولو توفیق راکړي. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.